ښې چارې راغلو واغلو پښتنو پښتو کې د ګټورو ویبپاڼو لړۍ ته په خیر راغلی. پخوا 2 ویډیوګانو کې زما غږ ډېر خراب و، د هماغه غږ هلته اضافي شور ماشور و پکې، د هماغه د شور ماشور ختمولو ښه لار مې موندلې ده. نو غواړم هماغه ویبپاڼه تاسو سره نن شریکه کړم. د دې پاڼې نوم دی pashtolearning.com. پاډکاسټ ادابي دلته به تاسو ولیکئ په ګوګل کې پاډکاسټ ادابي انټر لومړی ادابي.com دا نه دی، دا دویم یې دی ادابي پاډکاسټ AI audio recording and editing. AI audio AI مطلب artificial intelligence مصنوعي ذهانت. دا د مصنوعي ذهانت یوه پاڼه ده. نو تاسو په دې کلیک وکړئ. دا لومړی چې دی دا AI powered audio recording and editing. دلته خپله کولی شئ غږ ثبت کړئ او ایډیټینګ وکړئ، خو دا زمانه دی په کار او د دې دپاره به تاسو ثبت نام کوئ، نوم به ثبت کوئ، بیا دوی درته تاوان درکوي. زما دا بل ټول پکې په کار دی، دا د AI powered audio. چې ما سره خپل آډیو شته، نو زه غواړم هماغه خپل آډیو نه یوازې شور ماشور ختم کړم. یوه خبره باید په یاد ولرئ چې دې ویبپاڼې ته باید په یو ګوګل اکاونټ کې دننه وشئ یا خپله پکې اکاونټ جوړ کړئ په ایمیل باندې. نو دغه ټول باندې زه کلیک کوم ټرای اټ آوټ. دلته خپل فایل اپلوډ کړئ. او صبر به وکړئ چې دا خپل فعالیت ترسره کړي. تاسو به ډېری وخت لیدلي په موږ په اعلانونو کې چې د مایک پلورونکي وایي چې زما مایک واخله، زما مایک نویز ریډکشن کوي یا اضافي غږ چې دی هغه نه راخلي، یوازې ستا غږ پاک سوتره راخلي. نو ضرور نه ده، نن سبا ډېر د حل لارې موجودې دي. یوه حل لاره دا دی چې تاسې په کمزوري مایک، په لپټاپ، په کمپیوټر، په موبایل باندې خپل ثبت وکوئ. خپل ثبت راوړئ، آډیو راوړئ، آډیو فایل دلته پاک کړئ. یا کوم بل ستاسو سره پخوانی ثبت وي، پخوانی سندره وي یا کوم یادګاري ثبت وي او په هغې کې شور ماشور ډېر وي، نو تاسو کولی شئ هغه دلته پاک کړئ. نو دغه دی زما فایل ریډي شو. زه کولی شم دا ډاونلوډ کړم. د توپیر لپاره تاسې دا وګورئ چې زما پخوا 2 ویډیوګانو کې ډېر زیات شور ماشور دی او په دې ویډیو کې به هېڅ شور ماشور نه وي، غږ به ډېر پاک وي. نو دومره توپیر دی. او دا پاڼه چې دی مفته دی، پیسې هم نه غواړي. نو دا پاڼه د خپل ملګرو سره شریکه کړئ. د پاڼې نوم دی pashtolearning.com. که چېرې هم تاسې سره آډیو وه او تاسو غوښتل پاکه کړئ او تاسې نه دا پاڼه هېروه، نو بېرته کولی شئ په یوټیوب کې د پښتو ګټورو ویبپاڼو یوټیوب چینل ته راشئ او دلته یې پیدا کړئ او خپل ګټه ترېنه پورته کړئ. د توجه لیدلو مو یوه نړۍ مننه. تر بیا ښه وخت مخامخه.